د سلام په وړاندې کولو سره د دې مهال خبرونو ته ښه راغلاست، خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیز ته. د افغانستان او پاکستان د ستونزو د اوارې په اړه د ولسمشر کرزي څرګندونې. هغو سرتیرو ته د ملي دفاع وزارت خبرداری چې کورنۍ یې په پاکستان کې دي. او پاکستان پر ایران د احتمالي برید په برخه کې له امریکا متحده ایالاتونو سره مرسته نه کوي. پوره خبرونه. ولسمشر کرزی د کابل او واشنگتن د ستونزو پر اوارې ټینګار کوي. ولسمشر کرزی د پاکستان، افغانستان او ایران په درې اړخیزه غونډه کې وویل چې د واشنگتن په پرتله د کابل او اسلام آباد واټن کم دی او باید د دغو دواړو هیوادونو ستونزې اوارې شي. بلخوا د پاکستان ولسمشر له ترهګرۍ سره د مبارزې په کار کې د خپل هیواد پر همکاریو ټینګار کوي. د افغانستان، پاکستان او ایران ترمنځ درې اړخیزه غونډه نن په اسلام آباد کې جوړه شوه. په هغو مراسمو کې چې دغې غونډې اعلامیه پکې اعلام شوه او امضا ته ورسېده، ولسمشر حامد کرزي د پاکستان څخه وغوښتل تر څو د سولې په خبرو اترو کې د افغان حکومت سره مرسته وکړي. همدارنګه د ایران ولسمشر محمود احمدینژاد په دې غونډه کې په خپلو خبرو کې وویل چې هغه مشکلات چې د سیمه ورسره مخ ده، هغه د بهر څخه په دې سیمه باندې تپل شوي دي. د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري یو ځل بیا هم د افغانستان، پاکستان او ایران ترمنځ په سیمه ییزو همکاریو د پراختیا په برخه کې ټینګار وکړ. د اسلام آباد او کابل ترمنځ واټن د کابل او واشنگتن یا اسلام آباد په پرتله نږدې دی. له دې مخې که چیرې ستونزه وي، نو کېدای شي چې دا ستونزه هر څومره ژر چې کېږي هواره شي. ولسمشر حامد کرزي د دې غونډې په پایله کې وویل چې غواړي تر څو د سولې د خبرو اترو په برخه کې د افغان حکومت سره مرسته وکړي، او همدارنګه دغه غونډه د افغانستان، پاکستان او ایران ترمنځ د اړیکو د پراختیا په برخه کې ډېره مهمه ده. سره دې چې تر اوسه معلومه ده چې د افغانستان حکومت د سولې د خبرو اترو په برخه کې د پاکستان حکومت څخه په ځانګړې توګه څه غواړي، خو یو دولتي چارواکي چې وي مختل نوم یې څرګند نه شي. تروریس ته وویل چې افغان ولسمشر حامد کرزي تېره ورځ په هغه ملاقات کې چې پاکستان د لومړي وزیر سید یوسف رضا ګیلاني چې په هغه کې د پاکستان د ایسای مشر شجاع پاشا او د پاکستان د پوځ مشر اشفاق کیانی هم ګډون کړی و، د پاکستان څخه ځانګړي غوښتنې درلودې تر څو وشي کولی طالبانو سره د خبرو اترو په برخه کې د افغان حکومت سره مرسته وکړي. زه دا موضوع چې زموږ د امنیتي ځواکونو یو غړی په مستقیمه او یا غیر مستقیمه توګه د افغانستان د جګړې په هڅونه کې شامل دی ردوم، خو هو زه ردولی نه شم چې په پاکستان کې داسې کسان شته چې په افغانستان کې د سره پوځ په وړاندې جنګېدلي. موږ نشو کولی رد کړو چې زموږ په خلکو کې داسې کسان شته چې په افغانستان کې له ترهګرو سره اړیکې لري او له هغوی سره مرستې کوي، خو دا نړیواله ستونزه ده. افغانستان، پاکستان او ایران په ګډه توګه د دې ستونزې په وړاندې مبارزه کوي. موږ لپاره مهمه موضوع دا ده چې په خپل افغانان څه ډول چلند غواړي چې وي څاري. له هغې وروسته دې له موږ څخه د ګاونډیو په توګه ملاتړ غوښتنه وکړي. که هغه مهال موږ ملاتړ ونه کړ، نو موږ به مسؤول وو. تر هغه چې افغانان روښانه نه کړي چې څه شی غواړي ترلاسه کړي، نو موږ څه ډول هغوی سره مرسته کولی شو. دغه چارواکي وایي چې ټاکل شوي ده چې نن ورځ به دغه پلاوی بیا یو ځل بل ولسمشر کرزي سره وګوري، او د هغه غوښتنو په اړه چې تېره ورځ ولسمشر مطرح کړي وي، ولسمشر کرزي ته به ځواب ووایي. د یادونې وړ ده چې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رحمان ملک فروخت نیم سره په یو ځانګړي مرکه کې وویل چې حکومت یې آماده دی تر څو د افغان حکومت سره د سولې د خبرو اترو د پراختیا او د کامیابیو په برخه کې هر ډول همکاري وکړي. رحمان ملک ته هغه پوښتنې په برخه کې چې آیا هېواد یې لیوال دی تر څو ملا محمد عمر د طالبانو مشر افغان حکومت سره د خبرو اترو میز ته آماده کړي وویل، اوس مهال افغانستان لپاره تر ټولو مهمه موضوع له طالبانو سره د سولې خبرې کول دي. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، پاکستان له دغه لړۍ څخه خپل ملاتړ اعلان کړی دی. زیاتونه وړ ده چې ولسمشر کرزي نن په نشتل ایفوس کالج کې د جنرال خالد شمواري سره وکتل. ولسمشر حامد کرزي په دغه پوهنتون کې وروسته شاګردانو ته یو وینا هم وکړه. سره دې چې په دې غونډه کې زیات د ایران او پاکستان ترمنځ د اقتصادي اړیکو برخه هم خبرې وشوې، خو تر ډېره بریده درې واړه هېوادونه دې کلیوال وو چې د خپلو هېوادونو په منځ کې سیمه ییزې همکاریو ته پراختیا ورکړي.
پدغه غونډه کې یو ځل بیا څرګندو شو چې تاسو د افغانستان، پاکستان او ایران ترمنځ د همکارۍ او لا پخته لپاره د غونډه پرچون کې کال کې افغانستان کې جوړ شي. مجاهد کاکړ، ترون نیوز، اسلام آباد، پاکستان. ولسمشر کرزی له پاکستانی چارواکو سره لفظي شخړه کړې ده. د ګارډین ورسپانې د دې مطلب په څرګندولو سره لیکلي دي، ولسمشر کرزی له پاکستانی چارواکو سره په لیدنه کې له طالبانو سره د سولې په خبرو اترو کې د اسلام آباد د مرستې غوښتنه کړې وه. ورسپانه د افغان او پاکستانی چارواکو له خولې زیاتوي د ولسمشر کرزی څرګندونې دومره جدي وې چې د پاکستان لومړي وزیر مداخله وکړه او هغه غونډه یې ودروله چې ټاکل شوې وه د دواړو هیوادونو د استازو ترمنځ ترسره شي. ولسمشر کرزی اسلام آباد ته د ایران، پاکستان او افغانستان ترمنځ په درې اړخیزه غونډه کې د ګډون په موخه ورغلی. د ګارډین انګلیسي ژبې ورځپاڼې لیکلي چې ولسمشر کرزی پاکستان ته د خپل سفر په لومړۍ ورځ له پاکستاني چارواکو سره لفظي شخړه درلوده. د ګارډین ورځپاڼې د یو شمیر پاکستاني او افغان چارواکو له قول لیکلي چې ولسمشر کرزی له پاکستاني لوړپوړو چارواکو سره د خبرو په لړ کې له طالبان سره د سولې په خبرو کې د پاکستان د مرستې غوښتنه کړې. په دې غونډه کې چې د پاکستان ملکی او پوځي حکومت چارواکو هم برخه درلوده درې ساعته دوام وکړ. ولسمشر کرزی په یو ټیک کې چې په ظاهره میرمن انار ربانی ته اشاره کوله وپوښتل، آیا تاسو دا منئ چې په پاکستان کې نجونې ښوونځیو او پوهنتون ته له ورتګ منع کړئ؟ د دې ورځپاڼې په وینا د ولسمشر کرزی ژبه او د وینا بڼه داسې تونده وه چې د پاکستان لومړي وزیر مداخله وکړه او د هغې غونډې د بندېدو غوښتنه یې وکړه چې ټاکل شوې وه د دواړو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی وی. له دې ځنډ وروسته د اسلام آباد او افغان چارواکو ترمنځ یو کوچنۍ غونډه جوړه شوه. ګارډین په دې غونډه کې د حاضر افغان چارواکي له قول لیکل چې ولسمشر کرزی له پاکستان غوښتل چې طالبان د سولې خبرو اترو ته تیار کړي، خو پاکستانی چارواکو د ولسمشر کرزی له دې خبرې ټکان وخوړ. که څه هم چې پاکستان د دې هیواد په خاوره کې د طالبان د مشر ملا محمد عمر شتون ردوي، خو کابل او لویدیز په دې باور دي چې ملا عمر په پاکستان کې دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا ربانی له افغان چارواکو سره خپلې خبرې سختې بولي، خو د دې غونډې د جزئیات په اړه څه نه وایي. موږ ملا عمر نه لرو چې هغه د خبرو میز ته حاضر کړو. دا د پاکستان په وړاندې یو احمقانه مفکوره ده. دا احمقانه ده. په همدې حال کې ولسمشر کرزی له پاکستاني چارواکو سره د خبرو پر مهال ویلي چې کابل د واشنگټن او طالبان ترمنځ له خبرو څخه په بشپړ توګه پوه دی. موږ د امریکا متحده ایالاتونو او طالبان ترمنځ له اړیکو خبر یو، خو موږ به په خپله پرېکړه وکړو چې د طالبانو او افغانانو ترمنځ خبرې به چیرته ترسره شي. دا په داسې حال کې ده چې د ولسمشر ماڼۍ په خبر پاڼه کې راغلي چې پاکستان له طالبان سره د سولې د خبرو له لړۍ خپل ملاتړ اعلان کړی. اعلان یې زیاتوي چې په دې غونډه کې د پاکستان لومړي وزیر ولسمشر کرزی ته ویلي چې په افغانستان کې ثبات په پاکستان کې ثبات دی. د پاکستاني چارواکي د اسلام آباد او کابل ترمنځ د سولې د خبرو څرنګوالي په موخه د ګډون کمیسیون د کار د بیا پیل غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې د اعلامې ویلي چې افغانستان د سولې په خبرو کې د پاکستان د مرستې غوښتنه کړې ده. افغان چارواکو د ملي پوز اوغو سرتیرو ته چې کورنۍ په پاکستان کې دی امر کړی تر څو خپلې کورنۍ یا افغانستان ته راوړي او یا هم پوز پرېږدي. واشنگټن پوسټ په خپل تازه راپور کې لیکلي دي د افغانستان د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي دغه کار یې د هغو پیښو په غبرګون کړی چې سرتیري په پټ ډول طالبانو ته کار کوي او د پوز په یونیفورم کې د پوز او ناټو سرتیري وژني. د دولت د وسلوالو مخالفانو لخوا د پوځي جامو کارول له پخوا یو جدي اندېښنه بلل کېده. دا ځل واشنگټن پوسټ هم له دې خبرې یادونه کړې ده چې د افغانستان د استخباراتو د معلوماتو له مخې ډېری دا کسان له هغو اروپک سره چې په پاکستان کې پټنځی نه لري اړیکې نیسي. که څه هم چې د دې ورځپاڼې په وینا دا خبره د افغانستان د دفاع وزارت لخوا نه ده تایید شوې او افغان چارواکو په دې اړه چې آیا دا سیاست به په ملي کچه عملي کړي که نه بحثونه لري، خو له دې ټولو سره سره دا سیاست د افغانستان په ځینو برخو کې د عملي کېدو په حال کې دی. د واشنگټن پوسټ په وینا افغان قومندانان وایي د طالبانو پټ کسان چې زیات موده په پاکستان کې تیروي په اړه زیات سندونه راغونډ شوي دي او د دې سیاست د عملي کولو لپاره یو هوکړه هم شته. کله چې هغوی په پاکستان کې وي د دښمن تر اغېز لاندې راتلی شي دا یوه ستره اندېښنه ده او دا هغه څه دي چې موږ هڅه کوو پکې بدلون راولو. واشنگټن پوسټ زیاتوي چې د افغانستان استخباراتي چارواکي هم د هغو سرتیرو نوملړ چې له پاکستان سره اړیکې لري جوړ کړی او د افغانستان په ځینو برخو لکه لویدیځو سیمو کې هغو سرتیرو ته چې په دې نوملړ کې شامل دي ویل شوي چې یا افغانستان ته راشي او یا له پوځه ووځي.
موږ هغوی ته ویلي دي که نه شي کولی چې خپلې کورنۍ افغانستان ته راولي، نو تاسو به کوښښ کړی شئ. د استخباراتي چارواکي زیاته کړې چې تر اوسه د دغو سرتیرو د کورنیو راتلو ته وخت نه دی ټاکل شوی. په دې لړ کې یو شمېر کارپوهان په دې اړه بېلابېل نظرونه لري. ای یک زمینی بسیار خوب فشار است. اگر فامیل یک سرباز در بیرون می باشه، دشمن یا استخبارات دشمن می تانه از طریق وارد ساختن فشار فامیل سرباز سرباز وا بداره که اونا با استخبارات بیگانه کار بکنن. ضرورت ایجاب میکنه، ناگزیر است اردو به خاطر رفع شبهات و وضعیتی که پیش آمد. دو سه حادثه بسیار وخیم و خطرناک در طرف جنوب، در فرا، چند وقت پیش در تگو، ولایت کاپیسا. البته فکر میکنیم که روی احتیاط وزارت دفاع اقدام کرده باشه. اقدام خوب است، اقدام بجو. په همدې حال کې واشنگتن پوسټ په دې اړه د پینټاګون د یو لوړ پوری چارواکي نظر داسې څرګندوي. موږ داسې انګیرو چې د افغانستان په پوځ کې دننه ګواښ سازمان شوی نه دی. امکان لري اروپا کې په یو شمېر پیښو کې تورن وي، خو کله ناکله دا پیښې د افغانستان د ملي اردو د ناراضي غړو لخوا ترسره کیږي. له دې ټولو سره سره د افغانستان لوی دریسیز ټینګار کوي چې د دې سیاست عملي کول پاکستان ته سپکاوی نه دی، بلکې د افغانستان د پوځ د پیاوړتیا په معنا دی. روسیا غواړي د افغانستان د بیا رغونې په بهیر کې شریک شي. په کابل کې د روسیې سفیر وایي هیواد یې غواړي پر هغو 150 پروژو کار وکړي چې د پخواني شوروي پر مهال جوړې شوي دي. د نوموړي په وینا مرکزي سیلو او د سالنګ تونل هم په دې پروژو کې شامل دي. بلخوا افغان حکومت وایي په نږدې راتلونکي کې د کابینې یو شمېر غړي او د مالیې وزیر له همدې امله مسکو ته سفر کوي. د رویټرز خبري اژانس په وینا په کابل کې د روسیې سفیر وایي د افغانستان په بیارغونه کې د مسکو د ونډې اخیستو مخه د افغانستان د زیانمنونکي اقتصاد پیاوړتیا ده. په راتلونکي ګام کې مسکو غواړي د تیل د ویستنې، د اوبو د بندونو کور جوړونې او احتمالا د افغانستان د اوسپنې پټلۍ د جوړولو په پروژو کې ونډه واخلي. په همدې حال کې د هیواد د مالیې وزیر وایي ټاکل شوې په هغه غونډه کې چې په نږدې راتلونکي کې به په مسکو کې جوړه شي، د دغو پروژو پر څرنګوالي او لومړیتوبونو په اړه له مسکو سره بحث وشي. در نزدیکی ها قرار است که این کمیسیون اجلاسش در مسکو برگزار شود و شخص وزیر مالیه و تعداد از وزرای دیگه کابینه هم در اینجا حضور خواهد داشتند که روی یک بخش پروژه هایی که مربوط به همین سکتور ها میشه اونا هم در اونجا نظریات خود را و پیشنهادات خود را ارائه کنند. درویترز خبری آژانس په وینا په کابل کې د روسیې سفیر وایي چې د روسیې د گازو دولتي شرکت چې گازپروم نومیږي، د روس نفت شرکت، د روسیې د اوسپنې د پټلۍ شرکت، د لوکل د تیلو شرکت او یو شمېر نور روسی شرکتونه په افغانستان کې د پروژو د پرمخ بیولو لیوالتیا لري. د کونړ یو شمېر اوسیدونکي په دې ولایت کې له روغتیایي ستونزو شکایت کوي. دوی وایي په دې ولایت کې د ناروغانو لپاره کافی درمل او روغتونونه نشته تر څو سمه درملنه یې وشي. د کونړ ولایت اوسیدونکي چې د روغتیا په برخه کې له ستونزو سره مخ دي وایي د دغه ولایت په روغتونونو کې پوره درمل نشته او د دغه ولایت ناروغان په اساسي ډول درملنه نه کیږي. زمونږ اکثره مریضان چې کوم دی اوس هلته په اساسي غذایي دغه باندې نه تداوي کېږي. جلال آباد ته را وړي، پاکستان ته وړي. د کنړ نفوس هم زیات شوی دی، اوس دغه شفاخانه چې ده دا د ټول کنړ لپاره کافي نه ده. مقاماتو نه دا غواړو چې په کنړ ولایت کې ښه روغتون جوړ کړي او ښه بسترونه ولري او دوایانې دغه شي ښه دوایانې راغواړي ورته، او دغه مشکلات دي زمونږ د کنړ ولایت د خلکو. دا کونړ والی سید فضل الله واحدی دا دغو کسان د سوند په منل سره وایي چې دا روغتون د پخوا سرو لمخې جوړ شوی او اوس مهال د دې ولایت اوسیدونکو ته 220 روغتون اړتیا شته. زمونږ غټ خواهش دا ده چې یو 220 روغتون جوړ کړو. وزارت سره په رابطه کې هستو، هغوی هم الیزلې کوي چې دته یو ډونر پیدا کړي چې 220 روغتون جوړ کړي. بل په څلورو برخو کې د کونړ کې لکه څوکۍ، ماڼوګي، خاص کونړ او اسمار کې مونږ غواړو 50 بستر روغتون جوړ. د دولت ورده چې کونړ ولایت شل بستر روغتون لري چې د روغتون څلوي کال وړاندې جوړ شوی او اوس مهال د ولایت ناروغان لپاره بسنه نه کوي.